دا دا رب احسان دا احسان دا پاک مولا دا مسلمانا لوی اختر مو مبارک شان. بسم الله الرحمن الرحیم. گرانو کتون کوشر اغلاس الله دیو کچ تاس ټوله جوړ او روغیاست. زمور سره دلته د اختر په مناسبت باندې لوی اختر په مناسبت باندې علما کرام او قبایلی مشران او ډیر پوهان بوهان خلک مر سره ناست دي. غواړو چې د دغو علما کرامو او د دغو مشرانو ستاسو سره ملاقات وکړو. یقینا خبره ده چې اختر ورځ هغه د خوشحالۍ ورځ ده، هغه د مسلمانانو داسې تهوار دی او داسې رسم و رواج دی چې په اسلام کې دې ته ډیر غټ اهمیت ورکول شوی دی او مسلمانان دا په ډیر خوشحالۍ باندې لمانځي. نو یقینا دا د خوشحالۍ ورځ ده، خو هر خوشحالۍ او هر غم هغه باید انسان د اسلام په رڼا کې وکړي. او چونکه اسلام هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خور دین دی چې په دې کې هیڅ قسمه غلطي، بدنمایي، یو بد عادت، بدرنګي دا یو شی نسته، بلکې اسلام د خوشحالۍ او شسته دین دی. نو را به خپل میلمنو ته زموږ سره ګران میلمنه ناستې، علما کرام سره ناستې، او دا رقم قبایلي مشران مر سره ناستې. د دې سبب د دینی حواله سره او قبایلي حواله سره چې موږ د اختر ورځ څنګه په کوم مراسم لمانځو، را به دې سره پوښتنه وکړو. تر ټولو چونکه اول باید انسان د اختر په ظاهري مناسبات باندې په مختصر څه طریقې سره به د مولانا حزب الله صاحب څخه پوښتنه وکړو چې مولانا حزب الله صاحب تاسو دې پروګرام ته ښه راغلاست او عوامو ته زموږ مسلمانانو وروڼو ته تاسو دا بیان کړئ چې اختر په کومو اسلامي آدابو باندې مختصر طور چې انسان هغه تیر کړي، کوم داسې مناسبات دي، اسلامي مناسبات چې عوام هغه ته متوجه شي. د ټولو مخکې خبره دا ده چې مسلمان ته دا پکار ده چې کومه ورځ د سهار د اختر ورځ په دا ورځ باندې دی د سهار لمونځ صحیح ښه په جماعت باندې دی ادا کی او داغه وروسته دی د خپلو کالو د خپل بدن په صفایي باندې مشغول سي او خپل نظافت حاصل کی، ښه نوي کپڑے چې کوم د اختر ورځ د پاره تیاری کړی دی، کوم خولی ټوپی چې د تیار کړی د کوم ښه بوټونه چې د تیار کړی دی هغه په پښو کې او د لوی اختر په ورځ باندې بیا یو اسلامی آداب او یو ادب دادی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به کوم وخت د سهار د اختر مانځته چې به وتی عیدګاه ته، نو کبه د کوچنی اختر ورځ وه نبی صلی الله علیه وسلم به افطار وکی، معنا د اختر سمخ کې به یو یا درې تاک کجوري به واکستلې و به خوړلې، او کبه د لوی اختر ورځ وه نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا سنت طریقه و چې وتی به په بند خوله باندې به د عید اختر مانځه ته ووتی، او بیا بیا هلته مسنون طریقه د اختر د لمانځه لکه مسلمانانو کې چې معروفه ده، د اختر لمونځ کېږي، بیا خطبه کېږي، پاک خطاب کېږي و ټولو مسلمانانو ته چې پاک د دې د معاشرې د اصلاح او د دې اختر کوم احکامات چې دي هغه بیا بیانېږي. جی ماشاءالله مولانا صاحب، یو بله پوښتنه مې له تاسو سم کوله. تاسو دا خبره وکړه چې د اختر په ورځ به یو مسلمان هغه پاکي او نوي کالي اغوندي، بلفرض داسې مسکنان مسلمانان شته چې هغه د نوو کپړو طاقت او توان نه لري، نو یعنی دا نویوالی به ضرورت نه وي، ضروري به نه وي چې خامخا به نوي کپړې وي، که څوک پریولي کپړې ښایسته کپړې چې د ده کمې پاک کپړې وي که څنګه؟ بلکل دا تاسو کومه خبره وکړه ډیره بهترینه خبره ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یا په اسلام کې پر موږ باندې دا لازم او واجب نه ده چې خامخا به د جمعې په ورځ یا د اختر په ورځ باندې موږ نوي کپړې کوو، بلکې اسلام دا خوښه کړې ده چې څونه بهترینه شایسته او صفا کپړې نو هغه باید چې سړی واغوندي. ماشاءالله، جزاکم الله خیر الجزا. مولانا صاحب فضل ربی صاحب ته به راسو چې مولانا فضل ربی صاحب د مولانا صاحب چې کومه خبره وکړه د قربانۍ په حواله باندې، یقینا د قربانۍ کول دا یو غټ سنت دی او یو عام خلک چې موږ وینو بیخي زیات هر کور کې قربانۍ کیږي، د دې تاریخي اسلامي پس منظر که تاسو موږ ته ووایاست چې دا قربانۍ د کوم وخته شروع شوله، ولې شروع شوله، څنګه شروع شول، په اسلام کې د دې حکم حیثیت او تاریخي پس منظر تاسو موږ ته بیان کړئ، نو ډیر مننه به مو. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ډیره ډیره مننه، خصوصا د پیغام ټی وی چې د لوی اختر په مناسبت الحمدلله یو ډیر ښکلی پروګرام ایښی دی. یعنی عام طور پر دا خو د الله رب العالمین طرفه په موږ احسان دی او مسلمانانو ته د خوشحالۍ یو ښکلې ورځې الله رب العالمین یو ورکړې ده، خو لیکن د دین نه د لریوالي د وجې نه اکثر خلق د اختر د ښکلې ورځ چې په هغې باندې موږ خپل الله رضا کړو، خپل آخرت او د جنت هغه نعمتونه حاصل کړو، داسې اعمال وکړو، خو د ناپوهۍ د وجې نه د اختر ورځ اکثر په غفلت کې تیریږي. نو په داسې ښکلې ورځې موږ راغوښتي چې خپلو مسلمانانو وروڼو ته
مونږ د اسلام په حواله سره د اختر خبرې ترې وکړو. تاسو شیخ صاحب کوم تپوس وکړو د قربانۍ په حواله سره. الحمدللہ د ابراهیم علیه السلام د روم نه هر یو مسلمان خبر دی چې یو ډېر جلیل القدر نبی تیر شوی دی. الله جل جلاله هغه ته په خوب کې دا وښودل چې هغه خپل بچی ذبحه کوي حلالۍ. دا خپل خوب یې خپل بچی ته وویل، چونکہ هغه بچی د ابراهیم علیه السلام بچی و، په هغه غیږ کې په هغه کورنۍ کې هغه لوی شوی و. نو هغه خپل ابا ته وی ابراهیم علیه السلام ته چې پلاره تا چې څه لیدلی دي بالکل دغه شان یې وکړه، یقینا ته به ما ډېر صبر کوونکی عمومې. الله اکبر. چونکہ ابراهیم علیه السلام چې څومره غټه هستی ده او بیا د هغه بچی، نو اوږده واقعه ده لیکن مختصرا عرض کوم چې ابراهیم علیه السلام خپل بچی راولي او د ذبحه کولو دپاره یې په ځمکه راچی. یعنی دا یو افسانه نه ده، یو افواه نه ده، یو داسې خبره نه ده، یو حقیقت دی. یعنی هر پلار دې خپل ځان ته سوچ وکړي چې خپل د مینې بچی، او تفسیر او حدیث کې دا خبر راغلی چې په دغه ټایم کې ابراهیم علیه السلام عمر هم ډیر تیر شوی و، یعنی ضعیف و. په دغه ټایم کې نارینه بچی هر پلار ته ډیر محبوبی. او الله رب العالمین په قرآن کې فرمایي چې دا ابراهیم علیه السلام چې کومه قرباني کوله د دې په بدله کې موږ ته یو غټه قرباني ورکړله د هغې په بدله کې. نو دا د ابراهیم علیه السلام سنت دی. او دا یعنی صرف موږ دا د یو څاوري علالول ونه ګڼو، بلکې د الله رب العالمین ته د نزدېکت د تقرب یو ډیر غټ عمل دی. او د الله رب العالمین د خوشنودۍ دپاره موږ دا وکړو، ځکه دا مختصر خبره وکړمه چې دا دومره غټ عمل دی چې د قربانۍ دا وینه لازمه کې ته نه رسیدلی چې الله جل جلاله د دغه انسان دپاره د اجرونه لیکي، او د هر یو ویښته یا د وړۍ په هر ویښته باندې الله جل جلاله د ده دپاره د قربانۍ کوونکي دپاره یوه یوه نیکي لیکي. نو دا سنت ابراهیمي دی. او نبی علیه السلام حقیقت ته چې د نبی علیه السلام ژوند موږ وګورو ډېر د غربت ژوند یې تیر کړی دی، لیکن نبی علیه السلام چېرته قرباني نه ده پرېښي. په قرباني کې یقینا د غوښې یا د مسلمانان خوري او د غوښې یقینا خوند هم کوي، خاص کر پښتانه چې د هغه غوښو ډېر شوقیان دي که نه. نو باید انسان چې قرباني کوي د قرباني په وخت کې به انسان یعنی نظر غوښو ته به وي که هغه ثواب ته به وي؟ ماشاءالله ډېر ښکلی سوال دی وکړو. حقیقت ته چې هر عمل انسان د دې لپاره کوي نیک عمل چې زه الله خوشحاله کړم او الله رب العالمین د دې په بدله کې ماته په جنت کې انعام راکړي. نو قرباني په نیت باندې قبلیږي او په نیت باندې رد کیږي. ولې کوم انسان چې قرباني کوي غوښې خو خود به خود کور ته راځي، دی هم خوري، د بچیان به هم خوري، غوښې خو بس څوک نه وړي، لیکن د ده نیت په دغه ټایم کې دغه چې زما الله زما نه خوشحاله شي. مسلمانا لوی اختر مو مبارک شان، مسلمانا لوی اختر مو مبارک شان. زموږ ګران میلما نذیر احمد حنوال صاحب ته چې دی زموږ د پښتنو مشرانو څخه دی او یقینا موږ ډېر احترام ورته لرو، داسې به دا پوښتنه وکړو چې تاسو اخترې کوئ، نو یقینا په دې کې به داسې مسکینان خلک هم وي، په دې کې به داسې کسان وي چې هغه اخترې بیخي کولی نه شي، د هغه په وسه نه وي. نو بیا تاسو دا کوم چې مشران یاست، د کلي کور مشران یاست او استطاعت لري د اخترې، تاسو خپل د هغو کورو سره چې هغه اخترې نه کوي، ستاسو د هغو سره کوم مناسبات کوم رویه یې؟ پوری جان ډېره مننه ستاسو او ستاسو د پیغام ټلویزیون، خصوصاً ستاسو د ټلویزیون د دې سرنامې په حواله چې نوم یې پیغام دی. نو ښه خبره دا ده چې یو ښه پیغام تر کتونکو پورې ورسیږي، او که لږ و ډېر خبره ستاسو له دې پوښتنې څه ووځي له دې چوکاټ څخه، نو د هغه دپاره زه بخښنه غواړم. اس خبره دا ده چې اختر په پښتنو کې ډېر لوړ ارزښت او حیثیت لري. په ټولو مسلمانانو کې بل عموم، خو په پښتنو کې بالخصوص اختر ډیر زیات په درناوي او په جذبه لمانځل کېده، لمانځل کېږي. خو د وخت او حالاتو سره نن چې څنګه ستونزې انسان ته ورپېښي دي، نو ظاهره ده چې اختر هم متاثره سوی دی. نو نن ګرانۍ دونه دي چې ډیر کم خلک دا توان او توفیق لري چې اختر یې وکړي. نو که موږ وګورو په سر کې زموږ مبارک دین دغه تعلیمات دادی، ټول بنیاد یې پر ایثار او قربانۍ باندې دی. نو دغه فلسفه د قربانۍ د هر مسلمان دپاره پکار ده.
دغه رنګ ایثار دی، دا یوازې نه دی چې په سم مالال کې نو زه وخورم بس نور دی نه خوري، بلکې که زه نه وخورم نور یې وخوري، دا زموږ زیات د قدر وړ جذبه بوي. خو نن هغه د پښتنو د اختر خبره ده، وایي اختر په ټوکو ټوکو رالی، نه مې وږی ایسته نه د غاړې امیلونه. نو دا ټوکه کلمه په پښتنو کې ډیره وسیع معنا لري، په نورو ژبو کې شاید دونه نه لري. نو نن که وګورو موږ تر هېواده پورې زموږ اختر ټوکه جوړه شوې ده، ویل شاید اختر چې کوم مطلب و مقصد دی، اهمیت یې دی، د هغه چې کوم یو روایت را روان دی په دیني اعتبار، بیا په مشرطي اعتبار، هغه ګر سره موږ له پامه ایستلی دي. نو دارنګه زموږ د نن اختر که یوې خواته د یو څو کسانو دپاره د خوشحالۍ سبب وي، بلې خواته د ډیرو خلکو د ځورونې د ازارولو سبب جوړیږي. نو ښه فکر دا دی چې موږ دا د اختر په ورځ یو مطلب اوس موږ د کلي خبره کوو یا د پښتني ټولنې خبره کوو، خو نن دنیا دونه سره نږدې شوې ده چې ټولې دنیا د یو کلي د یو محلت بڼه خپله کړې ده. نو موږ د دنیا له اثره څخه بیل نه سو پاتېدلی. نن یوازې دا نه چې زما په کلي کې، زما په کوڅه کې یا زما په ښار کې څه دي، په ټوله دنیا کې دا اختر د ټولې دنیا د مسلمانانو یو شریک تهوار دی، د لمانځنې ورځ ده. نو موږ باید چې په دغه ورځ دا فکر وکړو چې یار یوازې دا نه چې دلته پر ما باندې زما په کلي کې، په ټوله نړۍ کې د مسلمانانو څال دی. مثلا په فلسطین کې مسلمانان په څال دی، په شام کې په څال دی، په عراق کې په څال دی، په افغانستان کې په څال دی. دغه رنګه زموږ یو میلیون خپل پاکستاني وروڼه له وزیرستان څخه مهاجرت ته اړ سول، دا د خوران نن به د هغو څه اختري، د هغو به څالي. دا خبرې ګرد په پام کې نیول پکار دي. نو که دا موږ په پام کې ونه نیسو، بیا دا اختر چې دی څه معنا نه لري. بیا هغه د غني خان خبره وایي، خلک وایي اختر اختر دی، ماته ښکاري محرم. نو خدای دې نه کوي چې موږ په خپل عمل باندې دا دومره مبارکه ورځ، ښه ورځ، یو داسې حال ته ورسو چې ګرڅه مفهوم او معنا یې بدل شي. دا دنیا یو کلی ګرځېدلی دی، بلې، دنیا په مثال د یو کلی دی. دا یقینا ده تاسو په خپل کوچنۍ دنیا کې، دا تاسو په خپل کلی کې، دا کلی مې کوچنۍ دنیا ده، په د خپلې کوچنۍ دنیا کې، دا ستاسو په دنیا کې، تاسو د خپلو هغو همسایګانو سره چې هغه د قربانۍ استطاعت طاقت نه لري، د هغو سره تاسو کوم مناسبات، یعنې په پښتني سیمو کې هغه هلته یعنې صدقه وراستئ، خیرات وراستئ، یا د هغو سره په کوم لیول بیا کومک همکاري کوي؟ خبرته ده چې دا زموږ د پښتنو روایت دی، چې مطلب که به چا په کور کې د یوه وخت وړه درلود، په څنګ کې به خپل امسایه وږی و، نو ده کوشش کوو چې نیم وړه هغه ته ورکړي. دا زموږ یو روایت را روان دی، او دا د اسلام د مبارکو تعلیماتو برکتو چې پښتنو په بشپړه توګه خپل کړی و. پښتنو ته که وګورې په دنیا کې پښتون یوازینی قام دی چې په هغه کې که پښتون وي نو مسلمان به هم خامخای. دا د پښتانه کمال دی چې پوره پیاس د یو ملت، د یو قام اسلام یې قبول کړی دی. بیا هغه زوړ تاریخ ګرسره اوس تر ډېره د په شک کې دی ګرسره چې پښتانه تر اسلام له مخه څوک و، څوک وایي آریانزو، څوک وایي بني اسرائیل و، څوک وایي څه شو. مطلب دا د پښتانه د هغه مینې او هغه جذبې کمال دی چې نن پښتانه خپل هېر تاریخ ګرسره، تیر تاریخ ګرسره تقریبا تقریبا هېر کړی دی، بس مسلمان دی. خو یوه خبره دا ده چې دا د دنیا د اثراتو څه موږ بیل نه سو پاتې کېدلی، نو هغه اثرات په موږ باندې هم دي. نن د اختر د لمانځلو طریقه دا هلته رارسېدلې ده چې د پیسو یو سمه دمه مقابله ده، د دولت یو سمه دمه مقابله ده. هر سړی کوشش کوي چې تر خپل ورور، تر خپل تربره، تر خپل همسایه زیاتې شي، ګرانې جامې واخلي. د اختر پسه یې هم تر هغه ډېر غټ وي، چاغ وي، د ګرانې بیې. خپل پوینټ ته به راسو چې یعنې موږ پوښتنه کړې ستاسو ماشاءالله ډېر ښه خبرې وکړې، خاص کر د اختر په حواله باندې، خاص کر د پښتني مسلمانانو په حواله باندې، د اسلام د پښتنو په حواله باندې. یقینا ستاسو رایه موږ قابل د قدر بولو. هغه پوښتنې ته چې راسو چې یعنې کوم مناسبت یې په ورځ د اختر باندې، کوم هغه مسکینان پښتانه چې هغه د قرباني استطاعت نه لري، د عام مسلمانانو د هغو سره کوم مناسبت وي؟ هغه خبرې ته زه راتلم چې خبره دی د مادرتو له هغه روایت اوس په یو ډرامه بدل شو.
په ټول ټولنه کې واځي په مشکنه حال دا دی چې ډیر ځله ما د لیدل دي چې یو کور د څنګ کور ته د اختر د قرباني برخه ورواستي دا برخه لغه کور څه دویم کور ته د دویم څه دریم ته لسلرم پنځم بیرته د دغه کور برخه وګرځي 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 بیرته د لراسي نو دا موږ اماش در ټول ټوکی موږ ټوکی ځین جوړی کړی دي خبره دا ده سوغات پیرزوینه په اسلام کې زموږ په مبارک دین کې دا ده چې تا ته څوک یو سوغات درکړي هغه ډیر د قدر وړ شی دی خو موږ چونکې له دې هر څه څخه ځان دونه ناخبره ساتلی زه ورته وایم چې هغه د اختر د قرباني غوښي یو څوک په ډیره پیرزوینه د څنګ کور ته ورواستي هغه بیا بل کور ته پسې واستي هغه برخه بیرته هغه کور ته راسي اخر هغه یوه خواته کښېږدي وایي یار چې نه مو خوښه دی نه حاجي صاحب چې دي هغه ډېر ښسته خبره وکړله رابسو د مولانا فضل الهي صاحب دا پوښتنه وکړو چې د اختری چې کوم حیثیت دی هغه په اسلام کې یعنی دا فرض دی سنت دی واجب دی کوم حیثیت لري او کې مسلمان وکي کوم اجر الله ورکي او کې نه وکي یعنی ګناه ده څومره ګناه ده ګناه کبیره ده انسان څونه حیثیت لري په اسلام کې حکم چې دی بسم الله الرحمن الرحیم ټول سوال د پیغام ټی وی شکریا ادا کوم چې هغه موږ ته په داسېسته مجلس کې بلنه راکړله او موږ راغوښتلو او بیا ټول موږ عوام چې په هر اړخ کې اوسېږي هر مسلمان چې وي که هغه پښتون وي پنجابۍ وي سندۍ وي هر یې وي هغو ته اختر مبارکي وي ولې موږ ټول یو مسلمانان ویو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینه کې هم دغه اخوت بایچاره قایمه کړې وه زموږ دپاره هم په کار ده چې موږ ټول عالم اسلام یاد کړو او ټول دپاره دغه کومک کوشش وکړو ته یې دا پوښتنه وکړه چې قرباني څه حیثیت لري قرباني لکه ابراهیم علیه الصلاة والسلام سنت دي او ابراهیم علیه الصلاة والسلام ادا کړه او الله پاک ولا فدینا بذبح عظیم چې غټه قربانی الله پاک ورکړه او دغه شانتي نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم چې تر سو پر ژوندې او قربانی نه پرشه قربانی به هر کال کوله په غالبا په ابو داود کې روایت راځي چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم هر کال به دو قربانانی کولی یو به خپل طرف او بل به د امت محمد صلی الله علیه و سلم طرف به کوله نو دې اړه خدام عالمیږي چې دا سنت واجبه ده او مبشر احمد رحماني احکام و مسائل کې دا لیکلي چې دا سنت واجبه ده لیکن یو سړی چې دی په هغه لکه قران مجید کې الله تعالی فرمایي چې یو انسان زه د هغه طاقت د وس مطابق مکلف کوم نو چې یو انسان د دې طاقت نه لري د وس نه لري نو هغه دا قرباني نه کوي په هغه باندې هیڅ ګناه نه راځي لکه څنګه چې موږ باندې حج دی حج دا چې یو انسان دغه استطاعت لري په سور سری نو دی به خامخه قرباني کوي او نن سبا موږ باندې دا سوالات هم پورته کیږي چې زمونږ ټول پاکستان قوم چې دا په قرضه کې مقروض دی نو د پاره پکار دی چې دا قرباني ونه کی لیکن دغه قرضه چې دا خو سودی کاروبار دی اول زمونږ مشران د پاره پکار دی چې دا سودی کاروبار ختم کی او دا اعلان وکي بس یې به حیثیت مسلمان چې موږ به اصل مال تاسو لراکو د هغه اضافه په موږ چې دا کم رقم زیات شوی دی دا رقم موږ نه راکو نو دا وس یو دا چې یعنی اول قرضه معاف کی قرضه ختمه کی دا غیبات قرباني وکي دا د مسلمانانو یو اهم فریضه ده چې دا موږ دینه ختمي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم زندگی دغه شانت صحابه کرامو زندگی چې هر صحابي یو صحابي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خاطر راغی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قرباني هغه ساوري چې هغه تقسیم کړو یو وړوکی ورغومه پاتې شو اخر نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه تم دغه حکم ورکو چې ته دغه قرباني وکه بل کستې نه کیدا صرف ستاده لپاره جایز ده او دغه شانت یو بل صحابي چې هغه د اختر نه اول قرباني وکړه نو چې دا وس سنت نه سنت واجبه نه وای نو نبی کریم صلی الله علیه و سلم هغه ته دا حکم نه ورکړ چې ته دوباره قرباني وکه او دغه شانت نبی کریم صلی الله علیه وسلم بل روایت چې دا مسلم کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې کم کس دا مانځنه اول قربانی وکړه نو هغه د خپل ځان د پاره یو ساوري حلال کو او کم کس چې د قربانځنه پس قربانی وکړه نو د خپل قربانی چې نو سوکل الفاظ لري یعنی دا الله تعالی تقرب حاصله ول ذریعہ نو دغه د وکړه او د مسلمانانو طریقه چې هغه د باندې عمل وکړو لہذا دا سنت واجبه ده ماشاء الله جزاکم الله خیر جزاء مسلمانا لوی اختر مو مبارک شان مسلمانا لوی اختر مو مبارک شان ډیره مننه کورودان د دې صبر اسو یو داس پښتنه بده سو کو چې دغه پسه کله کله په کور کې یعنی بابا یې ورونه یې دا رقم زامونی یې یا یو فامیل وی غټ فامیل وی په کور کې نه ار کسبه قربانی کوي په کور کې یو کیږي د دې په اړه بنساس سره مال ماسته ډیر مننه ډیر شاسته سوال تاسو وکي
او نن سبا زموږ هر یو خلق چې دی په پاکستان کې اوسېږي که نور داسې مسلمانان یي، هغه هر یو دا کوشش وي چې یو تنخواه لري، یو سړی نوکر وي، هغه دا کوشش کوي چې زه خپل د طرفه قرباني وکړم او په کور کې درې څلور پنځه داسې قربانیانې رواني. لیکن د مسلم روایت دی، ابو ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم روایت کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې به یو کس یو کور والا چې هغه به د کور مشر و، هغه به یو بیزه الاله کړله او د هغه کور والا کسان به هم ډېر زیات و، لیکن دا به د یو کور نه کفایت وکړي. او هغه نبی کریم صلی الله علیه و سلم موجود و، په هغه باندې وحی راتله. او که دغه شانتی وای چې په کور کې بالغان دي یا نوکری کوي یا بازار ته ځي مزدوري کوي، نو نبی کریم صلی الله علیه و سلم چې لکه څنګه چې موږ ریواج جوړ کړی دی، هر یو کس بزانه جدا جدا قرباني کینو، په نبی کریم صلی الله علیه و سلم باندې به جلا وحی راغلی و، جدا وحی راغلی و چې ټول هر یو سړی چې بالغ شو یا نوکر شو مزدور شو، دې جلا خپل قرباني کې داسې نه دی راغلی، نو یو بیزا یا یو ساوري د یو کور طرفه کفایت کی کولیش. جزاکم الله ډیر مننه ګرانو کتونکو. رابسو مولانا محمد طاهر صاحب سبدا پښتنه وکړو چې یقینا زموږ مسلمانان اکثریت خاص کار بیا پښتانه چې د اسلام ډیر مین قوم دی او ډیر پر اسلام باندې قربانیدونکي قوم دی، دوی قربانی په ارکو کې کیږي، د دغه د قربانی د آداب سره هغه د دې چې بیا دې سره تقسیم کی، یعنی ټوټې ټوټې کی، په دوی کې بیا خیرات کی، یا څنګه د دې په اړه باندې که تاسو سمورت معلومات راکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې زه د پیغام چینل شکریا ادا کوم چې په داسې ورځ باندې موږ ته موقعه راکړله او یقینا داسې عظیم مجلس ته موږ حاضر شولو. او بیا د ټولو نړۍ مسلمانانو ته او ناظرینو ته د اختر مبارکي وایو چې الله رب العالمین دوی د اختر ورځ نیکمرغه وګرځي. د اختر ورځ دا د یو خوشحالي ورځ ده، دا د یو امن د پیغام ورځ ده. په اسلام کې داسې خوشحالیانې راځي هر انسان باندې لکه عید الفطر یا عید الاضحی. نو په دې غټ اختر کې د قربانۍ په اختر کې لکه څنګه مولانا صاحب ذکر وکړي چې دا یو سنت ابراهیمي دی، د ابراهیم علیه السلام سنت دی، او بیا د محمد صلی الله علیه وسلم په امت باندې دا فرض شو هر هغه سړی چې هغه استطاعت لري قرباني وکړي. رازو دې خبرې چې دا قرباني باید چې وکړي یو سړی په خپل کور کې قرباني وکړي، دا قرباني چاته وکړي، دا غوښه تقسیمول دا صرف خپل ځان پرې منحصر کړي، که د شاخو همسایګانو خیال په دې کې وساتي، په دې کې د غریبانو خیال وساتي، د فقراو خیال وساتي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغوی عادت به دا و چې دا غوښه به په تقسیم کړلې، داسې په درو حصو باندې به تقسیم کړلې. یو حصه به دې دپاره چې هغه به د کور دپاره خپل اهل عیال دپاره وساتل، بله حصه به د میلمه دپاره وساتل، ځکه اختر کې میلمانه راځي او بل ته راشه درشه کیږي، او بله حصه به دا به غریب قربان باندې تقسیموله. دا قرباني داس ته چې دا غوښه باید سړی په درې حصو تقسیم کړي، په دې کې غریبان خلک هم یاد شي، کوم فقرا دي چې قرباني نه کړي، یتیمان یا داسې مدارس ته ولېږي، یتیمان ته یا داسې خلکو ته ولېږي چې هغه د اسلام خدمت کوي، هغه ځینې کې دا ورکړي سي. په دې کې باید چې هر څوک شریک شي، صرف دا نه چې دی باندې تا په خپل ځان باندې منحصر کړي ده، تا په خپل کور کې پسه حلال کړي دی، داسې سیرلې دلال کړي دی، غوې دلال کړي، صرف خپل اهل عیال لپاره، بلکې مقصد دا دی چې دې ستا سره په دې غوښه کې په دې خوشحالي کې نور مسلمانان هم شریک شي. داسې غریبان خلک چې په ډیر وخت غوښه نه خوړلې، هغه گزاره کوي په سبزی باندې گزاره کوي، داسې الله رب العالمین چې دا قرباني را لېږلې دا خلک قرباني کوي، د پاره چې په دې کې هر مسلمان شریک شي. نو دې کې لازمه خبر ده چې سړی دا غوښه نور مسلمانان ته مرولېږي، خپل کور د پاره او د میلمه د پاره هم کې وساتي. جزاکم الله خیر الجزا، مننه ډیر مننه. رابسو اجي ګلامه صاحب ته چې موږ د پښتني سیمو سم یقینا غټ مشر دی، یو لوی مشر دی، موږ قدر احترام سره لرو. د دې سبا د پښتنو کوچ یقینا اختر هغه پښتانه په ډیر خوشحالي سره لمانځي، نو تاسو هم شاید په خپل کلی او سیمه کې یقینا ډیر غټ خوشحالي جوړوي، او دا رقم تاسو به شاید وزي د باندې به وزي که خپل همسایګانو خپل خپلوانو سره ملاقات کوي، که داسې مختصر څه د اختر تاسو خپل چې اختر تېروي دغه څه مختصر نمونه موږ ته پیش کوي تاسو. اولو خو زه ډېره شکریا ادا کوم د پیغام ټی وی چې موږ په دې مجلس کې راوبللو، او دا ډېر ښه موضوع دی وزه کړې ده د اختر د لمانځنی. نو لوی اختر ورځ خو الحمدلله موږ په علاقه کې رواجونه دغسې دي، اسلامي رواج دی الحمدلله، چې اول سهار غسل کوي خلک ټول په خپل کور کې، ښې جامې اغوندي، صاف ستري، بیا خپل بچان تیاروي، بیا ځي د محلیه مسجد ته، په خپل محلیه مسجد کې باجماعت لمونځ وکړي، بیا هلته د امام صاحب چې دی هغه پر قرباني پر دغه باندې تبرکات باندې څه روشنۍ واچوي، دغه طریقه کار وشي، د اختر د ورځې د مسنون اعمال چې دي هغه ودوی ته په ګوته کې صحیح دانې وکړي، بیا هغه لمانځه څخه بعد خلق د باندې راوځي، دغه موجود خلق په پس کې یو بل سره د عید مبارکي وکړي، حلوال وکړي، بیا راشي خپل کورو ته په خپل کور کې خپل بچانو سره یو څه خوراک چاک وکړي، بعد بیا نور
د کلوالا یو بل سره موږ رواج دی خو چې خپل رشتہ دارانو ته عزیزانو ته کورو ته ورزو راځو یو څوک یو بل سره خوابه دی کوشش دغه په دغه ور باندې هغه سره خوشاله کیږي دغه ناراضگی چې دغه نه اور خپل پاپس کې خپل ختمي کنه بیا یو مشر څوک دی کنه غور راځي هغه د دوی هغه ما په زړه کې کوم دغه دی خلفشار دی هغه ختمي الحمدلله په دغه ورځ باندې دې تقریبا ډیر ډیر لوی لوی خبرې دي الله پاک دې کنه د خلکو ته توفیق ورکړي د حل کې لږه ما بعد بیا د ما بعد دې خلک زیات غاته ادګای وکي لا دې غاج واپس راسي خپل اختران چال مخ کې لکړي سو کې ورسته الله لای هغه اختر الله کې د اختر بعد د غوښ تقسیم کې دریسې یو چې وایي سچ د غرباو د پارک شیج دي چې اختر نه کړي په کلی کې یو مسكين وي غریبي اغه دوی ته معلومي په ګوته کې چې پلاني سړی دي پلاني دغه دې په کور کې هغه ستات نه درلودي دغه زیات غوښ ورلېږي نور دوست اباب دوی ته راځي کلیوال ورته راځي رشتہ داران راځي د هغو دپاره دوی پوښتنه کوي مختلف ډشونه تیاروي خاص کر وریجې منچې سیمیا غوښې مٹھایان خو د پښتنو خاص رواج دی لازمي دا زموږ بالعموم رواجونه دي پښتني انشاءالله ټول د اسلام سره موافق رواجونه دي غیر اسلامي رواج الحمدلله پکې نشته بالکل ماشاءالله زبردست اجي صاحب دا یو متل دی کنه پښتو کې وایي وایي غوښې د زړه خوښې بیا خاص کر د پښتنو خو بيخي خوښ دي نه یعنی دا غوښه یقینا په دا کورو کې خام تور پښ زموږ د پښتني سیمه اکثره هغه شوروا خوښي یعنی بیا موږ د پخواسه به شاید ډیر فرق کړی ځکه د شوروا اوس دی په خانه شی بولي ستاسو په لکه کې اوسم هغه د شوروا رسم رواج دي ک بوړ پخې یا بل داسې ترتیب ته جوړي د کباب شکل جوړي په دا اختر په ورځ بجدي د غوښه به تات وي اکثریت وي نو ځکه د کور ولا خپل مرزي د دار فرد ماشاءالله ک چیرې شوروا پخې شوروا جوړ د ته تیار ده ک بوړ ته بوړ خوري بوړ ته تیار دي او کشنانو لویان ټول دي کبابونه پخې ولې غوښه ډيري دي د کبابو د کبابو د هر څه گنجائش پکې کیږي ځکه خپل طبيعت باندې سو خپل شي پخې ټیک جزاکم الله ډیر مننه مهرباني رابسو مولانا فضل الله صاحب ته راسته پښتنه بل ځنیو کو چې د قرباني یقینا غټ حیثیت لري لیکن په دې کې کله کله بعضی خلک هغه غوی حلال کې یعنی دوه درې کسان څلور کسان پنځه کسان و کسان سره شریکان سي یا کله کله داسې کسان داسې کور چې هغه صاحب د استعداد وي هغه یو کور وي بس دا غوی حلال کې یعنی په غوی او په وښ کې د کوشنی ایوانو د لوی ایوان په دې کې کم داسې اسلامي آداب دي چې باید هغه انسان لحاظ کې په غټ ایوانانو په کوشنی ایوانانو کې ډېر شاسته پښتنه تی وکړه غټ غوای کی یو قسم شامل دی سی او داس یو کسا و کسانوم کی شامل دی سی او په اوش کی لس کسان شامل دی سی ماشاءالله دا رقم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم روایتونه په بخاری مسلم کې موجود دی صحابه کرام فرمایي چې موږ یو سفر سره واپس را روان وو نو عید الاضحی موږ مطابق را لې یعنی موږ د غورز باندې روان چې په کوم ورځ باندې عید الاضحی و نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته حکم راکړي چې و کسان دی په غوا کی او لس کسان دی په اوش کی سره شامل سی او دغه شانتی یو وار نبی کریم صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام په لاس باندې ډیر مال غنیمت ورلی په هغه کې غواګانی او شان او داسې بيزي زیاتې ولی نو صحابه کرام لا مال تقسیم شوه نو او د هغه اول صحابه کرام سو کړل هغه او شان او ګامې شې دای سره لاله کړی غواوي لاله کړی د هغه غوښه دیګو تور واچول چې دا موږ پاخه کو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله رالی حکم ورکړي چې دا دیګونه سره چپک ولې دا مال غنیمت وخه تقسیم سوی نو نو د هغه بعد نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم دا حکم ورکي چې یو لس بيزي چې دی هغه د یو اوش مطابق وي یعنی یو بيزي چې د هغه یو کس استخکوي سی او په بيزي کې حصے نسته بيزي چې د یو کس د طرفه کیږي او د ټول کو طرفه کفایت کوي په دې کې حصے نسته او دا چې غواس ولا او اوشتونو په هغه کې حصے هم اچول شي کې یو کس ډیر استعداد لري ډیر پیسې لري هغه یوازې یو غوا هم لالوي سی یو اوشم لالوي سی مننه ډیر مننه کور ودان رابستون مولانا محمد طاهر صاحب سره پښتنه وکړه دا د اختر پر ورځ باندې د اختر لمونځ کول نو یعنی خطبه باید د لمانځه څخه مخکې وي که خطبه د لمانځه څخه وروسته وي یا ګسره د رسول الله سنت عمل چې شو خطبه وروسته و لمونځ مخکې وي یا لمونځ مخکې وي خطبه وروسته و جزاك الله خيرا د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او د صحابه کرامو د هغه سنت دا دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اختر پر ورځ اس یو میدان ته راوته سهراته براوته او دلته به د اختر لمانځه اهتمام کوي نو اول به رسول الله صلی الله علیه وسلم منځ ادا کړي د لمانځه وروسته بیا به درس او خطاب او تقریر کوي مسلمانانو ته دلته به زنانې به شاملې دلې زنان ته به هم درس ورکوي نارینه ته به هم درس کوي لیکن کله چې وروسته وخت راتلی د عبدالملک بن مروان په وخت کې کله چې مشران خلک د عوام په ژوند کې د اغوی سر نفرت پیدا شو دوی ظلم شروع کړي بربریت شروع کړي او عوام نه دوی مطمئن نه ول
بیا عبدالملک بن مروان داسې کار وکړ چې دا خطبه اول کړل او لمونځ تاخیر کړي، د خلاف سنت کار شروع کړي. په دې مجلس کې انس بن مالک رضی الله عنه هم شامل و، لیکن د مجبورۍ د وجې نه هغوی څه نشو ورته ویلی، دا خپل پیغام ورسوي چې د الله د رسول طریقه دا نه وله. نو عبدالملک بن مروان دا کار وکړي چې هغه به اول خطبه کول بیا به وروسته لمونځ کوي، چې بالکل دا خلاف سنت طریقه کار دی. صحیح طریقه دا ده د الله د رسول ده چې اول د لمونځ ادا سي، د لمانځه نه وروسته بیا د بیان وسي، او بیان یې ترغیبي بیان وسي، مسلمانان د آخرت فکر وریاد کړی سي. او داسې نه چې د اختر ورځ مقصد دا ده چې په دې کې مسلمانان چې خالي چې څه غواړي هغه کوي، عیاشي کوي، عیش عشرت کوي، دې مقصد دا نه دی، بلکې داسې بیان دي ورته وسي چې مسلمانان ته د هغوی د زندګي باره کې په دا ورځ باندې چې کوم کارونه کېږي، د الله رسول کوم عادت او صحابه کرامو کوم عادتونه ول، هغه ورته بیان کړی سي، او دوی دې ترغیبات وسي دیني کارونو باره کې. مننه ډېر کورودان رابسو مولانا فضل ربی صاحب ته. مولانا فضل ربی صاحب، د رسول اسلام یو داسې د اختر د ورځې نمونه چې رسول اسلام په اختر په ورځ باندې کار کړی، که داسې نمونه موږ ته د رسول اسلام د اختر پیش کړئ تاسو. ماشاءالله، الله دې د ګردو مسلمانانو په زړونو کې دا تندره پیدا کړي چې زموږ هر عمل د رسول الله صلی الله علیه وسلم په تابعداري کې. تاسو کوم تاسو ګو نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه دا اختر پر ورځ یو نمونه، نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اختر پر ورځ چې کله مونږ وکړو، د مانځنه وروسته نارینه ته خطبه ورکړه، تقریر وکړه، واعظ او نصیحت وکړه، د هغې نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی او زنانو ته د آخرت دا خبرې وکړلې. او بیا نبی علیه الصلاه والسلام دا خبره وکړه چې ما په جهنم کې زنانه ډېرې زیاتې لیدلې دي، تاسو مې په جهنم کې ډېرې لیدلې. اوس نن سبا مختلف اعمال په حدیث کې راځي، خو زموږ په زړه کې دا خبره نه راځي چې هغه کم عمل دی چې د هغې د وجې نه به موږ جهنم ته ځو. خو د هغه وخت کې هغه صحابیات، یعنی زنانه مسلمانانې داسې وي چې د هغو 100% دا یقین و چې جهنم ته، او موږ ډېر لیدلې، نو هغه عمل معلوم شي چې د هغې نه موږ ځان وساتو. نو نبی علیه الصلاه والسلام دا خبره وکړه چې یو، تاسو لعنت ډېر وایئ، خیری او کنزل او بدی را دی، او دویم گناه سوزداره چه تاسو ده خاون نشکری کوه. نو منگ دی خبری تا سو چوکو زمانگ آخوین دی من دی کم دا پروگرامونو چه گوری چه دا نو چه پاگه تیم که صرف آقا زنانو تاو، نن هم که پا یو زنانه که داغ کمی یی چه بل تا خیری کول، بدی را دی ویل، کنزل کول، او ده خاون نشکری کول، نو لازم خبره چې دا عمل د جهنم دی. نو دا د نبی علیه السلام ډیر اعمال دي، لیکن دا یو مختصر عمل مې ساسو مخکې پیش. ډیر مننه، بخښنه غواړم، ډیر مننه کورودان. رابس مولانا فضل الله ساسو لای پښتنه وکړو، بعضی کسان داسې کوي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دل طرفه څخه نیوي، دا موږ د نبی علیه السلام طرفه څخه قرباني کوو، دغه عمل یعنی په اسلام کې تاسو په دې ته په څه نظر ګوري؟ جزاکم الله ډیر ښه سوال تاسو وکړي، چې نن سبا موږ د نبی کریم صلی الله علیه و سلم سره ډیره عقیدت لرو، ډیره مینه لرو، د دې د مینې د وجې او د عقیدت د وجې زموږ سم مسلمانان وروڼه د نبی کریم صلی الله علیه و سلم چې موږ د هغه طرف نه قرباني کوو. په ابو داود کې روایت راځي د علی رضی الله تعالی عنه، لیکن هغه روایت ضعیف دی، چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم علی رضی الله تعالی عنه ته حکم ورکو چې ته دوه قربانانې کوه، یو زما د طرفه، یو خپل طرفه، لیکن دا روایت ضعیف دی. په دې کې درې راویان دي، یو حکم، حکم بن عتیبه او شریک، دا دواړه عن یعنی مدلس دي، تدلیس کوي، او دغه شانتي ابو الحسن راوی دا مجهول دی. نو دی په روایت چې دا منګه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د طرفه قربانی کوي، چې دا منګه قربانی ادا کو، لیکن دا روایت بالکل ضعیف دی، او په ضعیف روایت باندې عمل نکیږي. او زمنګ اسلام د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا سی بل صحابي د حکم نه دی ورکړي، حضرت حسن رضی الله تعالی عنه، حضرت حسین رضی الله تعالی عنه، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ماماګان ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه، دا ټول صحابه کرام موجود وو. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې علی رضی الله تعالی عنه تیواز حکم ورکړ، نور صحابه کرام هغه ته به هم حکم ورکړي، لیکن حکم نه دی ورکړي، دا روایت ضعیف دی. په دې وجه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طرفه قرباني کول چې زدا قرباني کوم چې دی ثواب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورسیږي، دا په هیڅ طرفه ثابت نه دی، او موږ لمنه د پکار چې موږ دا وکړو. زبردست، جزاکم الله، الله دې ستاسو قدر وکړي. مولانا محمد طاهر صاحب ته به راسو، دغه سبا پوښتنه لا وکړو. آخري پوښتنه ده په مختصر انداز کې، چې پر ښځو باندې د اختر لمونځ هغه یعنی څه حکم لري؟ یعنی ښځه د اختر لمانځه ته تللی سي، او د دې په اړه ستاسو سره معلومات شته؟ بلکل، د الله رسول دا ثابت دی، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم حکم کړی دی هغه زنانو ته چې زنانه دی مسجد ته حاضر سي، عیدګاه ته دی حاضر سي، تر دې پورې ورته ویلي چې کمی زنانه بیماران دي، هغه د بل چانه کپړه راواخلي، د بل چانه پټکی راواخلي، صادر در راواخلي، او په پرده کې دراوځي، د الله رسول د خطبې ته دی حاضر سي، ځکه چې د الله رسول په دې ورځ باندې بیان کوي د مسلمانانو ته. نو کوم احکام چې نارینه د پاره او زنانو د پاره به هم بیانېدله، او اسلام داسې دین دی چې هغه هم نارینه ته احکام بیانوي، هم زنانو
زنانو ته احکام بیانې نو په دې وخت کې کچیر داسې زمينه مو یا سرسي چې زنانو د پاره یو ځای وټاکل سي باید چې زنانې په هر صورت کې حقیقت حاضر سي ټول زنانې کغه مشرانې ک کشرانې ورسي الته د بکشيدي او درس دی واوري پیغام دی واوري چې د الله رب العالمین څخه احکام دی مشته ځکه اکثره کورونو کې زنانه هغه د علم نه خبرې دي جاهل دي ځکه دوی په علم باندې خبر نه دي دوی ته نه دي ورسېدلې نو په دا ورځ چې ولار سي داسې یو بیان ورته وسی د زنانه خپل د بچو تربيت لپاره خپل اولادونو لپاره خپل د مستقبل لپاره خپل د اخرت لپاره دوی څه واوري علماء کرام په دا ورځ کې داسې احکام ورته بیان کړي چې زنانه د دین سره تعلق لري د اسلام سره تعلق لري ډیر کور ودان جزاکم الله خیر الجزا ګرانو کتونکو تاسو ولیدله چې مولانا محمد طاهر صاحب وویل چې زنانه هغه باید د اختر لمانځه ته ولاړ شي تر دې حده پر رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي که چیرې هغه نه جوړې هم وي د زنانو چې کوم محوره میاشتانه کوم نه جوړې ده که چیرې هغه نه جوړې هم وي باید زنانه ولاړ شي او د مسلمانانو په دعا کې شرکت وکړي او دا خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم کړې ده موږ خپل ګران مېلمنو ته هرکلی وایو الله تعالی دې تاسو ډېر قدر درکړي تاسو ډېر تکلیف کړی وو زما پیغام هغه د علم پیغام دی هغه د تعلیم پیغام دی د امن او د سلامتیا پیغام دی ټول عالم اسلام ته زما د طرفه څخه پیغام هغه د علم دی الله تعالی دې تاسو د ټولو اختر مبارک کړي تاسو په خپل کور کې خپل د کوشنیانو د قریبانو سره خوش خوشحاله اوسئ الله حافظ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دا دا رب احسان دا احسان دا پاک مولا دا مسلمانا لوی اختر مو مبارک شاہ